Здравствуй! Штяла. За ту курта ваша! Ту курта ваша за поигом ворса! Разъяли кану! بغيت نبوسها زما بوزرها بدنا شوي ويا سنو لينا لنا وهل نو چند خانو متدخ پر اخبی اوچه دکی چه مالی موها دا تا پوس دی اغم آشمز بینو کا کم چه اغلا سنو دون اوگد شوی دی چه زما دو زوی گریوان تیر او رسیدن دی خبری اس سو مطلب دا خبری مطلب می داده بل بچتا ملس لپی ور کڑی وی ورد پینزور کو چنا چوری اغیستی ہو اگر چنا چورو کو تیو نستاز بھی کلو کڑی وا او نم چنا چوری تیرا غیستی ہو ولے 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 اوپرا سنو کی چرتا بگریا چوری دی او کنا پو کو جل کرا دی بس بس نوری چگی موہا کپا گنے را غلے زب اخبال ماشون پوئے کم او کپا جا گڑا را غلے نورا میدان تشا اخیرانے وارننگ میں دینا درکو کتا گیلہ گنے او کپا ماشی گنے دا زما خیرانے وارننگ دے کتر ما خاما پوری دی پین پیک چھنا چھوڑا پڑے نہیں رہا سو دی او دا اجرہ بدر لپا گلو سوڑے نڑے کم سوڑے نڑے رسے لکانو او آئی سی دم رستے رونا تو رو جامو کی دا نظرہ نشی چرد ناجوڑ دا زرسرہ نشی اتا وجہ چا پسر باندی بدماشیانی امستیانی کولے گا نا او دو بے کی ناستے دو بے کی تا سسو کی تریگ دی سمالا رخوا شئی روانے کی لسنگ نشی تری دی سمالا بس کسا تری می دا ادھرے گئے حالا تو دوبے دنے میں تلے شکو بکو پیمان چے خدی خپکو والی تا تا پتہ نیشتا سا جذباتی پختونیم لکہ دا بجلے پڑک پر زان رو رسولو سالیمانو دوبے دا تلے ہو سا کبرستان تنوم تلے ادھرے گئے تاس داسی نہ پوئے گئے ہٹا پرسانو دا ڈم مسلمانان یہی دا خو خدا چی ترا وی گینه نن خوی دا نزه تختو لما دا خو دوبای دا دو دنیا خیر گود نم در ترات لیشم رازه چیزو پاٹو تا یو گانه و آیو بس بس چی بلا بلچو نو آئی سل سل می منی که چیز ما پا جایداد کی نوری بلچی مو آئی چا جایداد دا زمون جایداد دے زمون سلو کارو نے مونسر کم سدا صدر دویم چه سما چهیدا دے یا سما چهیدا دے تبا کی لا چارا وستے تا خبو پتا کو میدان لگی ابی آرا جا زنانو ستاسو چې دا یادی په دې مخه چې بیا رانه شئ لا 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 لا
ستا ما شوکا عنایت سره تخته دا راسوی وې تا درو دی وایا لا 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 ما په خپل سترګو لیدو هغه تر روان دي کو یقین نه راځي چې درته وخیما راسوی لکانو جان دمانه کو خواه کسان نفسی دی بوغ دیجی لختی و باسو رازه چې زی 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 ابا زولا برازي ظالم زما د مرګ دی اورېدلو چې زما ما شوکه دی روانه کړې وه را روانه یې کا چې در نه خلاص نه شي ویله دامولا الکانو جی خان د مخامخ مارکیټ والا هر دکاندار نه کلنګ را واخلې هغه سکا چې ملنګ واړی کلنګ څنګه مخ خو خدای ورزوبي بالکل میرا دیا نو بیا خو پیرا پنجه شي کنه ورشه کلنګ تیر واخلې کلنګ راواله داواله نادا بس بس الا کډیر دې وشمارو دلی دا واخله راځي زوانه پیسې رو باسه پیسې دسې شي پیسې یار کلنګ رو باسا کلنګ مړه کلنګ کم دی پیسې کم دی چې کومه پیسې وی ټولې خو ما انویسټ کړې دي څنګه دې انویسټ کړې دي ما فوركس ټریډینګ اوکټا ایفیکس کې انویسټ کړې دي دا څه شي ګوره اوکټا ایفیکس کوپی ټریډینګ یو بهترین سوشل ټریډینګ اپ دی چې دا یو ډیر خستا فرندلی دی او پدې کې ته فوركس ټریډینګ کول شي آسان لفظونو کې دا دی چې خپل پیسې پکې انویسټ کی او خسته ارننګ پکې خزوانه نو زه په دې کوپی ټریډینګ باندې نه پوهېږم کنه یار نو آسان کار دی خپکیږي سلا لارشا یو بهترین ٹریڈر فالو کا او داغه طریقہ اپنو کا او خسته ٹریڈنگ پکیو کا ډیر مهنت ضرورت نشته پکی خزوانا او دې رس تر بس کو نو آسان کار دی یری گسلا ګور دې اپ کی یو فیوچر دی چای ته وی رس سکور اغه رس سکور تا سر هیلپ کوي او تاوان نه بچ کول د پاره تا ته یو خسته انویسټمنت طریقې خي خزوانا بیا خدای زما موبایل والا اوسې پکې انسټال کا ګور دا اپ چې دا سې انسټال کې کنه نو هیڅ غم مکوا خسته ماسٹر ٹریڈر پکې فالو کا داغه طریقہ اپنو کا او خسته ٹریڈنگ پکیو کا او خو پیسې پکیو ګټا او د مزي خبره دا چې واز اینډراید نه دا اوس ایوس فون کې موجود دی او بلی نه دی خبر کما د ډیسکریپشن لینک نه چلار شي او ته کله اوکټا ایفیکس ډاونلوډ کی نو تا ته په پیلنی ٹریڈنگ باندې 50% ڈپوزټ بونس ملو شي منم دې ځوانا دا د کلنګ ټولې پیسې پکې ځای نه او دا ټولې پکې انویسټ کړه شکر دې خلاص شو مته پاسمان میں مفتے دے پس مکر آکڑے اخیر مرا تا گیر شوئے کنا تو بسے اوستا بدماشی بسے مرا دا پتا ہوں کو میدان لگی Thank you.
رنگزیبا دا سوشو دا سوشو دا ولی رنگزیبا لا لا دا ولی دا ماما دی دیر غد احسانات دا سموه رنگزیبا دا سموه رنگزیبا بچی دا سموه زما انتقام باهی لا لا دا سموه رنگزیبا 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 شخنا اے والله والله چې تاسو منم تماچا کې بارا کړو سانوی او تاسو ډزې نه ختميږي 700 ډزې مې اوکي بس ته کنه زلمانو مړه شي کنه دا اخوا دې خوا تماچا نه دا دا ماته نک په مشرواله کې را کړی دا اوسم په دوره چې ډزې دیشم کې نه ګوره ورتا اورنگزیب بچی داسې موه زما انتقام به لاله داسې موه اورنگزیب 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 اے داسه وا ور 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 اے چوکرا کیرا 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 سيدي سيدي